حضرت الله عزازی شاهین افریدی د چیلنج په جواب کې داسې څرګندونه وکړه. تیر ورځ شاهین افریدی د پاکستان تیز توپ اچوونکی حضرت عزازی ته سخت چیلنجونه ورکړل. شاهین افریدی وویل چې حضرت یو توکلی بیټسمین ده او په ما یې څلوریزه توکلی وهلی دي، نو که دی نروي په روانه لوبه کې دی له ما سره مخامخ شي او په ما دې یو شاټ ووهي. حضرت الله عزازی لکه څنګه چې بریدګر توپ وهونکی ده، همداسې په خبرو کې هم بریدګر ده، د چا وار نه پرېږدي. حضرت الله عزازی د شاهین افریدی په چیلنج په جواب کې داسې وویل: د پښتون ون ټلویزیون ټولو قدرمنو لیدونکو السلام علیکم، وخت مو په خیر. ملګرو، که چیرې غواړئ د کرکټ له هرې تازه پیښې څخه خبر شئ، زموږ چینل سبسکرایب کړئ او خوا کې ورسره د بیل نشان ووهئ ترڅو زموږ هر نوې ویډیو در تاسو در ورسیږي. حضرت الله عزازی اول داسې وویل: تیر ورځ شاهین افریدی حضرت الله عزازی ته وویل چې دا لوبه پریکټس لوبه وه او موږ دومره جدي ونیوله. حضرت الله عزازی داسې ورته وویل چې لوبه لوبه وي، په لوبه کې پریکټس نشته او هیڅوک خپل کیریر نه خرابوي. او بل ته: لا ماشومې، ستا بالونه ما ته ماشومانه ښکاري، په تیر ځل مې 15 څلوریزې درکړې او دا ځل به انشاءالله چې شپږیزې در باندې وهمه. خیر ده، ته هم مه خفه کیږه او لوبه لرو، انشاءالله میدان کې به سره وګورو او ټول نړیوال جام به زما او ستا سیل وکړي. ملګرو، د حضرت الله عزازی څرګندونې وې چې د شاهین افریدی په مقابل کې کړې وې. او دوستانو، تر ټولو مهمه خبره ده چې غواړم یادوري ورته وکړم، دا چیلنجونه ځینې دوستان د عقدې په نظر ورته ګوري. ملګرو، دا د عقدې کار نه ده، دا لوبه ده او هر څوک حق لري چې یو بل ته چیلنج ورکړي، اخطارونه سره ورکړي، د خو د قانون په دایره کې دا کارونه ځکه کیږي چې مقابل اړخ باندې، مقابل رقیب باندې یو څه روحي تاثیرات پرې وغورځوي او ځان پرې قوي ثابت کړي، او یو لوبه تر ډیره بریده د مقابل په نفر کې د ګټې امکان ډیر شته. دا کرکټ د ملګرو دومره چیلنجونه نه لري او موږ تاسو دومره شاهدان نه یو. که نورې لوبې ولیدل شي لکه رزمي لوبې، فری فایټ، بوکس او داسې نورې لوبې، ملګرو که چیرې تاسو هغه لوبې وګورئ، د یو رقیبان په خپل منځ کې یو بل تر مرګه سره ګواښي او یو بل سره وهي مخکې د لوبې څخه، دسیسې یو بل ته جوړوي، کوشش کوي چې مقابل حریف کمزوری ثابت کړي او کمزوری کړي او روحي مشکلات ورته پیدا کړي، نو په دې خاطر باندې دا لوبه کیږي. او دا قانون هم د اجازه ورکړي کړی ده چې دا کارونه باید پکې وشي، ځکه چې دا کار وشي لوبه جالبه کیږي، او کله چې لوبه جالبه شوله نو لوبه جدیدیت طرف ته ځي، نو جدي شوله لوبې څخه ډیر خوند اخیستل کیږي. او ملګرو، دا چیلنجونه په کرکټ کې شته، دا د عقدې په نظر مه ورسره ګورئ. ملګرو، که چیرې غواړئ د کرکټ له هرې تازه پیښې څخه خبر شئ، زموږ چینل در سره حتما سبسکرایب کړئ.